د نبی علیہ الصلات والسلام عادت مبارک داو چې کله به هم دې په سفر باندې تو نو غنی بیبیانی وی ډیری بیبیانی وی نبی علیہ الصلات والسلام به د بیبیانو په منس کې خسنې واچو نو د کمی بیبی چې خسنې براوخه ته هغه به د ځان سره بو وستل په سفر باندې دا ځل چې کله نبی علیہ الصلات والسلام د بیبیانو په منس کې خسنې واچو نو خسنې د حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها راوخت داغی خسنې راوختو چې کله داغی خسنې راوخت نبی علیہ الصلات والسلام د ځان سره په سفر کې بو وستله غزا وشولا او چې کله صحابه کرام او نبی علیہ الصلات والسلام د غزا نه فارغ شون واپسې کې راتلل واپسی که رات لیل شپش ولا پا یو بیابان که نبی علیه صلاة و سلام دخپل و صحابه کرام و سرفرا ووا چا دشپی آرام اوشو خود نبی علیه صلاة و سلام عادت مبارک داو چی لا سباب نو خطلی ها سباب او خطو چی سنگ با سبا او خطو نمونز بای اوکو او سمدستی با پتیاره که روانی دل خپل سفر به دوباره شروع کو عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمای ویزه چې پوښم چې وس د تلو ټیم دی ویزه لاړم تقاضی ته بولو براست لاړم ځنګل او سیر تلاړم ما چې بیا قافله نشي ودرې دی خراشه بولو براز خپل حاجت فرکا بیا سفر دی ویزه چې لاړم ځنګل طرف ته نو واپسی که چی رادلم زما پا غار باندی و امیل و اغرا نورتاوش چه اغا ورتاوش وزا پا اغی پسی گرزیدم گرزیدم ماکتو چی رما تا زما حار میلوشی دلتا که صحابه اکرامو اغا کی جاور آغستی دا و پا اوخ باندی یخی دا او اغی خیال دا کرده چی بدی که عائشه صدیقه رضی اللہ تعالی خانا است دا عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی په دغې زمانه کې د زنانه وزنونه زیات نه وو داسې نری نری زنانه وي ځکه چې خوراکونه کمزوري وو او اوسنو زنانه په شانتې نه وي نو زه کمزوري وم هغې کې جاوه اوچته کړه په اوخ باندې کې خو د مقصد دا و چې عائشه پکې ناسته ده نو وی زه پکې جاوه کې نه وم او کافله روانه شوله کافله روانه شوله زه چې رالم او راورسېدم وی چې مې وکتل خلک رانه ټول تلی دی ځای خوشې دی وی زه هلته غلی کېناستما وی سوچ مې وکړو که په دوی پسې وروستو وروستو ځما نو فته نه لګي چې لاندې کړم او که لاندې یې نه کړم ځکه هغه په اوښانو په آسونو دی او زه پیدل یم نو شپه د لاندې به یې نه کړم خو ښه به ګډه وډه شم تینه ښه خبره دا ده چې دلته کې کېنما نو چې کله نبی علیه الصلاة والسلام زما معلومات وکړي او زه نه یمه که نه نو په ما پسې به واپس دلته بیا راځي یال تغلی کی راستم چې کی راستم وی ځواني وا نو نو عمرو بس دا سې کی راستم لو پټم په ځان را واچول او د شومه او د شوم سترګې می وراله په دې کې چې سحر رڼای لګېدلې دا نو د نبی علیه الصلاة والسلام عادت مبارک داو چې کله بعد د سفر کو نو د ځان نه به یو وروستو یو کس پرېښودو هلکه ته دلته پاتې شه سحر کو د چا نه څه شی پاتې شوی نو ته به یې په رڼا کې روچت کې او مونږ پسې به راځې ځکه چې قافله خو به د شپې روانې ده که نه نو سحر به ته وګورې کو د چا نه څه شی پاتې شوی نو ته به یې رالې او په مونږ پسې به راځې په دغې ورځ باندې نبی علیه الصلاة والسلام صفوان رضی الله تعالی عنه ځان نه وروستو پرېښی و چې کله رڼای ولېږېدا او صفوان رضی الله تعالی عنه داسې وکتل چې دغلته څه شی دی څه تور څه شی ښکاري نو چې لږ ورنږدې شو نو وی کتل هغه عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها د مؤمنانو مور وه او صفوان رضی الله تعالی عنها عائشه رضی الله تعالی عنها لیدلې وه که نه د پردې حکم لا نه و نازل شوی چې د هغې نه یې مخکې لیدلې وه نو څنګه چې وکتل د عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها وده ده او مخ یې ښکاره دی نو چې هغه وکتل چې دا خو د نبی علیه السلام بیبي فاتح شوې ده نو د خولې نه بې اختیاره په چغه دا وختل وی انا لله و انا الیه راجعون دا یې د خولې نه وختل نو چې دا یې د خولې نه وختل عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی زما سترګې وغړېدې نو څنګه چې مې سترګې وغړېدې نظر مې په مخ باندې لوپټه راواچوله مخ مې پټ کړو وی قسم په الله
چې زما سره صفان بل خبره نه کړي خو خیرا وستو غلې زما خواته کینو او ځکه جاوی ته ختم سواره شوم او غوخ د موار نه ونیو مخکې روان شو لوت لوت تر دې پورې چې د قافلې سره یو ځای شو قافله خو لاندې کړه او دلته کې منافقینو ته مکفله سورله د منافقینو چې کم سردارو عبدالله بن ابی بن سلول رئیس المنافقین د منافقانو مشر دا خبره خوره کړله غلې د یو سره غوږ جنګولی کله د بل سره غوږ جنګولی نعوذ بالله وی د عایشه د صفان صلی الله روانو ځان یې ورته پاتې کړی و د نبی علیه الصلاه والسلام د بیبي مطالق دا خبره شروع کړه وی د عایشه د صفان سره غلطه لار وه نو ځان یې ورته پاتې کړه وګوره دواړه یوازې په موږ پسې رالو دا قصه یې شروع کړه اوس عایشه رضی الله تعالی عنها د ځان نه خبره نه ده چې ما پسې کمې خبرې کېږي دا خبره رو رو چلیده په قافله کې چلیده حتی تر دې پورې چې بعضې ساده مسلمانان چې صحیح مسلمانانو هغه هم په دې خبره کې گرفتار شو د دغې منافق په خوله باندې څه وکړو اعتبار یې وکړو عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وایي چې کله موږ د سفر نه رالو زه کور ته راورسېدم نو زه بیماره شوم یو خو بیماري دا وه چې سړی د سفر نه راشي ستړی وي که نه وایي د هغې سفر د وجې نه ستړیا راباندې وه بیمار وم د هغې د وجې نه وایي دویم دا چې د نبی علیه الصلاة والسلام زما سره هغه مینه نه وه زه و خبر نه وم خو نبی علیه الصلاة والسلام به چې کور ته راغی نو صرف سلام به اچو اخوا سیواګرې خبرې ما سره نه کولې نو ما وایي چې دا د الله په رسول باندې څه شوي دي ما سره هغه مینه نه ساتي ما سره هغه خندا نه کوي ما سره هغه شانتي نه کینی چې څه وجه ده وی د نبی علیه الصلاة والسلام دی بې رغبتۍ زما په هغې بیمارۍ کې لږه نوره اضافه وکړه وی دومره بیمار وم سخته تبه مې وه چې ګرځېده راته هم مشکل و وی داسې ماښام ماسخوتن ټیم و تیاره وی زه بیت الخلا ته تلم نو بیت الخلاګانې په هغې وخت کې داسې نه وې خو خوشې کورونه و زنانه به داسې سارا طرف ته تلې وی زه سارا ته تلم بولو ته نوی چه واپسی که راتلون زما سره مستح ام مستح و دا مستح رضی الله تعالی عنه مور را سره و دا مستح بدری صحابی دی وی دا اغا مور را سره و اغی زده لاسا نیولی اوما نوی اغی پا دی سادر که دا خپوان خطر تکر ایوالا نوی چه تکر ایوالا وی دا خلی نی داو خطر چه تغیسا مستح تباشی خپل زویت خیری وکڑی ایما ورطوی چه موری دا سکای تو خو مستح ته خیرې کوي تا ته پته دا خو بدري صحابي دی ته یو بدري صحابي ته خیرې کوي دا ته څه وایې وی هغې راته وایي چې عایشه ډېره ساده یې وی ما وایي چې ولې وایي چې مستح په تا پسې کمې خبرې کوي ګوره دا بدري صحابي و صحیح مسلمان و خو د دې منافق په هغې چال کې دې غریب هم راغلی و وی ما ته وایي چې زما زوی مستح ستا متعلق څه خبرې کوي ایما چې موري څه خبرې کوي چې خدا دا خبرې په تا پسې کوي په تا باندې تهمت لګولې دی او زه چې د خبرې نه خبر شوم که نه چې د نبی علیه الصلاة والسلام مینه زما سره ولې هغه شانتې نشته وی کور ته رالمه وی بیماري مې د حد نه زیاته شوه تبه مې ډېره زیاته شوه ډېره زیاته وی د نبی علیه الصلاة والسلام چې راغی که نه ایما ورته وایي چې د الله پاکه پیغمبره که ستا خوښې زه مې د مور کره ځم که ستا اجازت وي زه بل چا کره لاړه شم د مور کره لاړ شم وی نبی علیه الصلاة والسلام راته وویل چې لاړه شه وی قسم په الله چې د نبی علیه السلام دې ټکي چې لاړه شه ماله بیماری کې نوره اضافه وکړه وی ځکه چې نبی علیه الصلاة والسلام ته به چې کله مو ما وویل چې زه د پلار کره ځم نو نبی علیه الصلاة والسلام به راته فرمایل چې حمیره څه له ځې دا حمیره به نبی علیه الصلاة والسلام عایشه رضی الله تعالی ته د مینې نه وي حمینه وایي موږ په پښتنو کې سربوڼي نو ما ته به وایي چې حمیره څه له ځې مه ځه ته خو بله ورځ یې تلې اوس بیا وایي چې زه د پلار کره ځم او دا ځل مې چې دې تپوس وکړو چې زه د پلار کره ځم نبی علیه الصلاة والسلام راته ډایرکې وایي چې لاړه شه وایي زه دې ټکي ښه خفه کړم ځکه چې کله د خاوند د ښځې سره مینه یې که نه نو د پلار کره یې نه پرېږدي د پلار کره یې دا وایي زه د پلار کره ځم نو دې وایي نه به ځي نو دا دومره بېوقوف وایي دا ښځه چې خاوند سره په دې خبره جګړې کوي و جګړه به څه له کوي هغه ستا سره مینه کوي ړی در نه کېږي نو ځکه وایي مزه او چې دا کم یو تې تنګ وي دا وایي زه د پلار کره ځم نه وایي زه ورکېږه سړیه پړکې وایي وایي مې دې ستا نه خلاص کې چېرته اډو راځمه نو هغه ورته وایي ځه
خو چې کوم خاون خزی ته پوی مزه د پلار کړه نو پوه شي چې دا خاون په دې خزه باندې څه دی مین دی او هلته ډېرو شپو ته نه فریدي نو دا خاون په دې خزه باندې څه دی مین دی د هغه بعضې بېوکوفه که پکې جنګ کوي د خاون سره وي ته مې د پلار کړه نه فریدي نو چې دا درته ووایي چې لاړه شه دوه میاشتې تېرې که بیا ما پسې راځه نو بیا به دې خوله وازه کړي بیا به جاړې بیا به وایي چې ما ته توجه نه راکوي نو ما ته نبی علیه السلام وسلام چې زه لاړه شه د پلار کړه وایي ما وایي چې وګوره دا ځل خو راته اړه ونه وي چې مزه زه ښه خپه شوم ښه خپه شوم چې لاړم د پلار کره مې لاړم نو چې کور ته ور ننوتم نو چې مور ته مې وکتل قرآن ورته پروت دی او جاړي چې بابا ته مې وکتل ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته هغه ځان له په جړا سر دی هغې ځان له جاړي ما ورته وایي چې بابا داسې خبره راپسې کېږي هغه راله جواب را نه کو وی مور مې راته مور ته مې وویل چې مور یې په ما تومت لګېدلی دی هغې راته دومره کرلې وویل چې عایشه ستا په شانتې د ښځو دشمنان ډېر وي ستا په شانتې د ښځو دشمنان ډېر وي هغې راله دومره تسلي راکړه دلته کې نبی علیه الصلاة والسلام صحابه اکرام راوغوښتل اجلاس یې راوغوښتو نبی علیه الصلاة والسلام په ممبر باندې کېناسته خطبه یې وویله او وی جړل ډېر زیات یې وژړل او وی فرمایل ما ته د عایشه په باره کې څه مشوره راکوي که نه ما ته څه ووایه که نه زه څه وکړم خلک په عایشه پسې خبرې کوي ما ته خو څه مشوره راکوي که نه یو اواز پکې وشو وایي د الله پاکه پیغمبره که ته د عایشه نه پړکې ډېر زیات خفه یې که نه او ستا لږ نه غواړي د الله پاکه پیغمبره ازاد یې که طلاق وله ورکه ستا د پاره ښځې ډېرې په دې کې عمر رضی الله تعالی عنہ راپاڅېد وایي د الله پاکه پیغمبره یو تفوس وکم وی او عمره وکه وی دا راته ووایه چې د عایشه نکاح ستا سره چا تړلی دی نبی علیه الصلاة والسلام داسې سر ښکته او اوښکې بیدلې چې د عمر رضی الله تعالی عنہ دا خبره یې واورېدله نو داسې سر یې د اوچت کړ او مسکی شو اسمان ته یې ګوته ونیوله د عایشه نکاح ما سره چا تړلی دی ما سره د عایشه نکاح الله تړلی دی وی دا الله پاک پیغمبره د طلاق خبره خو بالکل آخری خبره ده بالکل آخری خبره ده خو ستا سره چې د عایشه نکاح الله تړلی دی نو زه د خپل الله نه به تپوس کوم چې زما پیغمبر له دې څنګه ښځه ورکړې ده زه به د خپل رب نه تپوس کوم چې زما پیغمبر ته دې څنګه ښځه ورکړې ده پیغمبره چې الله د عایشه نکاح ستا سره تړلی دی نو سپای به مونږ په الله پرېږدو مونږ ته به الله وایي چې عایشه څنګه ښځه ده او توره یې د تیکې نه راویستې او کړسې ورکو او څوک چې په عایشه پسې خبرې کوي قسم په الله زما د تورې په حواله که څوک چې په عایشه پسې خبرې کوي هغه زما د تورې په حواله که او چې د عایشه نکاح ستا سره الله کړی نو فیصله به یې الله کوي نبی علیه الصلاة والسلام چې دا خبره واورېده ډېر زیات اطمینان ورته راغی زړه ته یې سکون راغی وایي عمره زما د زړه خفګانونه دې ختم کړو عمر زما د زړه چودنه دې ختمه کړه او سیده د هغې ځای نه راپاڅېدو او راغی د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دروازې ته چې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دروازې ته راغی او دروازه یې وټکوله ګوره د ابوبکر رضی الله تعالی عنہ داسې مبارک صحابي دی که نه چې ټول خلک به د نبی علیه السلام دروازې ته راتلو او نبی علیه السلام به د چا دروازې ته تو د ابوبکر دروازې ته چې دروازه یې وټکوله نو دننه ورته د عایشه رضی الله تعالی عنها مور آواز وکړو وایي مم بی بابی زما په دروازه باندې څوک دي زما په دروازه کې څوک ولاړ یی مونږ ته نور تکلیف مه راکوئ د الله دپاره مونږ په دې خپل غم کې نور فریدوئ په مونږ نور مه بلسئ زما لور خو تومتي کړه نو نور زما نه څه غواړئ دننه جاړي د بار نه ورته آواز وشو و ابوبکر کور والا ستاسو په دروازه کې د عبدالله یتیم بچی ولاړ دی ستاسو په دروازه کې د دواړو جهانو سردار ولاړ دی ما ته دروازه لږه کولاو کوي که نه چې دروازه یې کولاو کړه نبی علیه الصلاة والسلام ورننوتو د ابوبکر رضی الله تعالی عنہ ټبر ورته فرمایي وایي د الله پاکه پیغمبره او تاسو په دې وخت
نبی علیہ الصلات والسلام ورته فرمایوی او نور خبر بورستو کوم خدا راته وای زما عائشه کم زایده زما عائشه کم زایده الله هغه ورته وویل وی زما لور چې ستا د کور راغلی ده مونږ سره خبرې کوو مونږ له جواب نه راکوي بس جاړي او جاړي او جاړي جاړي او چې کله عائشه رضی الله تعالی عنها کور ته لاړه کنه او د مور او پلار حالت یې ولیدو نو مصلی راواغسته او یو تورې تیارې طرف ته روانه شوه مور یې پسې ورغله وی عائشه څه کوې ځان وجنې کو ځان ته تکلیف ورنه کړي دا ته څه کوې هی مورې ما ته څه مه وایئ زه د هغې رب دربار له روان یم چې په هغې کې موسی اوښکې توی کړي دي په هغې کې عیسی اوښکې توی کړي دي په هغې کې مریم توغې اوښکې توی کړي په هغې کې آدم اوښکې توی کړي او د هغوی د اوښکو جواب هغوی ته میلاو شوی نن د ابوبکر لور بالته خپلې اوښکې تویي او امید تینه ساتي عائشه رضی الله تعالی عنها په جانماز ناسته ده او چې د نبی علیه الصلاة والسلام خبرې واورېدې که نه عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی قسم په الله چې زړه د میرالو وی ټینګه نه شوما ما وی چې زما د دواړو جهانو سردار نه تاویږم او په چغو چغو ورته جاړم ورته خو بیا مې سوچ وکړو چې ته د رب دربار پرېږدي د خپل د رب په دربار کې چغې وایي هغه پرېږدي او خپل خاوند له به ورځي نه زه د خپل رب دربار نه پرېږدم د خپل رب دربار نه پرېږدم وی ناسته ما نبی علیه الصلاة والسلام مې خواله راغې وی ما ته وی چې عائشه وی ما وی چې حضرت جی وی چې عائشه خپله صفایي وکړه زه نن اورېدو ته راغلی یم زه نن اورېدو له راغلی یم ما ته خپله صفایي وکړه عائشه عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی ما ورته دا وویل چې زما حالت په شان تې د یوسف علیه الصلاة والسلام د پلار دی زما حالت نن په شان د یوسف علیه الصلاة والسلام د پلار دی وی دومره غم راباندې و چې د یعقوب علیه الصلاة والسلام نوم رانه مې هېر شو وی د یوسف علیه السلام پلار مې یاد کو وی ما ورته وفرمایل چې اشکو وبسی وخزنی الی الله زه خپل جړا پر یاد الله تبارک و تعالی تکم ما نکلار شای زخپل رب ته جاړم او ما ته به زما رب جواب راکوي کو زه درته ډېرې سپاینې بیان کړم نو تاسو زما خبره نه منئ ای ما دا خبره وکړه او یې کتل مې وی دا مې په زړه کې و چې الله خو به زما صفایي ځکه کوي چې زه بې ګناه یم الله به زما صفایي ضرور کوي خو دا مې په وهم او ګمان کې هم نه و چې دومره ضربه کېږي ایمان چې اخو غنی ذات دی اخو بې پروا ذات دی چېرته زما صفایي به کېږي نو په کلاره به کېږي ایمان چې دا خبره وکړه که نه وی په نبی علیه الصلاة والسلام د وحي اثر شروع شو د وحي اثر دا و چې یخ جمع به و بالکل یخ جمع او چې کله په نبی علیه السلام به وحي راتله نو بدن به یې د خولو نه ډک شو په دې تندي مبارک به یې دا خوله داسې پړکېدله خولې به پې شروع شوې رنګ به یې تک سور شو تک سور په یخ جمعی کې دا به په نبی علیه الصلاة والسلام باندې د وحي اثر و وی چې کله په نبی علیه الصلاة والسلام وحي شروع شوه وی ما وی چې عائشه مبارک دې شه عائشه مبارک دې شه الله ستا د زړه پر یاد واورید ستا د زړه پر یاد یې واورېدو وی چې کله د نبی علیه الصلاة والسلام نه د وحي دا کیفیت ختم شو کنه الله تبارک وتعالی هم دا آیتونه مبارکه نازل کړي په دې سوره نور کې اتلسمه سپاره کې ان الذين جاءوا بالافك غصبة منكم وی نبی علیه الصلاة والسلام نه چې د وحي اثر ختم شو کنه وی خندل ای ما ته چې عائشه مبارک شه الله تبارک وتعالی ستا صفایي ماته وکړه الله ستا صفایي ماته وکړله وی مور او پلار مې راته وی چې عائشه پاسه خپل خاون ته غاړي وزا پاسا عزت زد ونیوم اشار زما فرمای عزت زد ونیولم وی ما چې د اچا شکریا نه ادا کوم زه د خپل رب شکریا ادا کوم تاسو خو ما صفای نه منله زه چا ته نه پاسم پاسې د خپل رب ته په مسلف ری وته مو می جړل او می جړل او می جړل ایمه چې الله ته ډیر مهربان ذاتي تقریبا دا یو رکو سبق ته اندازتن چې دا ټول د عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها په صفای کې الله تبارک وتعالى د آیتونو مبارکه نازل کړی دي دا دومره مبارکه بیبي او مبارکه بیبي وجه سوا وجه پکې دا و چې د خپل خاوند سره ډیره مینه ساتله د خپل خاوند ډیر زیات خدمت کوو حالانکه د نبی علیه الصلاة والسلام نه په عمر کې ډیره زیاته کمه وه
او بیا د نبی علیہ الصلات والسلام د رحلت نه ورستو داسې ژوند تیر کړي داسې ژوند چې خپل ټول ژوند دین ته وقف کړي. کله به صحابه کرام چې کله په دینی مسله کې وان خطل کنه او مسله به ورلنه ورتله نو فتوه به د عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها نه اغستله، فتوه به د هغې نه اغستله چې هغې به په دستخط وکړو چې او دا مسله ټیک ده، نو هغه مسله وه. او د ښځې او خاوند ترمنځ چې څومره مسلې دي کنه سنت طریقې دي د ښځې او تر خاوند ترمنځ د کور د ژوند نه خو بل سړی نه خبرېږي کنه، دا ټولې چې موږ ته د نبی علیه الصلات وسلام را نقل کړي دي په دې کې د ټولو نه زیاته حصه د چا ده؟ د حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ده. خو دې زمانه کې هم څه بدبخته خلک داسې شته دی چې کوم منافقینو هغه تومت لګولی و هغه تومت هغه اوس هم په دې زمانه کې لګوي چې ورته شیعه ګان ویلی شي.